حامدا ومصليا ومسلما وبعد. دما قدرمنو مؤمنانو مسلمانانو ورونو، حج په اسلام کې یو عظیم رکن ده. خو دغه حج نن سبا تقریبا دوه قسمه جوړ شوی ده. اول عرفي حج او دوهم شرعي او حقیقي حج. عرفي حج دا ده چې یو کس د حج د احرام له تړلو سره د بیت الله په لوري روان سي او کعبه ته چې رسیږي هلته طواف کوي، د صفا مروې ترمنځ و چکره پره کوي. نارینه حاجی حلق کوي، ویښتان اخلي، او زنانه حاجیه خپل ویښتان د ګوتو د سرو په اندازه لنډوي. نو دا اوس عمره مکمله سوه. او په حج کې بیا څو نور اعمال سته، لکه په نهم د ذوالحجې د عرفات په میدان تر لمرویدو پورې دریږي، بیا مزدلفې ته روانیږي، سبا په لسم د ذوالحجې اول شیطان ولي، بیا حلاله او ذبحه وکي، بیا حلق وکي یا ویښتان لنډ کي. نو دا اعمال یې چې وکړل، بیا فرضي طواف او صفا مروه کوي. دا نو اصل حج هم فارغ سو. نور نو دا حاجی صاحب کور ته د بیرته راتلو بندوبست کوي. کله چې کور ته راسي نو یو څو ورځې ښه زیات رش و کش موجود وي. هغه میلمانه چې رخصت سول نو د دغه حاجي صاحب له نامه سره د عمر تر پایه پورې د حاجي صاحب لقب هم زیات سي. که یو څوک حاجي ورته ونه وایي نو خلقو ته هم بې ادبه ښکارېږي او په خپله دغه حاجي صاحب ته هم په زړه کې ګیله او خفګان پیدا کېږي چې ما څومره خرڅه کړې ده، څومره تکلیف مې ایستلی او ته مې په خپل پخواني نامه بولې. د دغسې حاجي صاحبانو د حج د مناسکو تصور دا وي چې که څوک پوښتنه ځینې کوي احرام ولې تړې، طواف ولې کوې، سعی ولې کوې، طواف په عرفات ولې درېږې، شیطانان ولې، د دې جواب ورسره دا وي چې احرامونه اغوستل د حاجي لپاره ضروري دي. هر څوک یې اغوندي او موږ هم باید واغوندو. او دا قسم حاجي صاحبان زیاتره داسې دي چې تلبیه خو د دوی په الفاظو باندې نه زده، او یا که زده هم یي نو ویل ورته دومره اهم نه ښکارېږي. او د بیت الله د طواف او د صفا او مروه د ادا کولو په باره کې هم تصور دا یي چې دا ټول خلک کوي نو موږ هم باید وکړو. په عرفات ټول خلک درېږي، موږ هم باید ودرېږو. د شیطانانو ویستل او حلاله کول ټول خلک کوي، موږ هم باید وکړو. دا یې د حج د تصور دلایل یي او دا یې فکر یي. اما شرعي او حقیقي حج هغه ده چې له ذکر سوو اعمالو سره سره، له ذکر سوو مناسکو سره سره، له هر حاجي صاحب سره څلور تصورونه موجود وي. اول د مرګ د سفر تصور، دوهم د توبې او معافي غوښتلو تصور،
دریم د محشر د میدان تصور، څلورم د جنت د خوشحاله ژوند تصور. هغه داسې هغه لومړی تصور چې د مرګ د سفر تصور ده. هر کله چې یو حاجي له کوره رخصت اخلي او د احرام لنګو څادر تړي، نو ورسره دا تصور لري چې یو وخت به داسې وخت هم راځي چې زه به له کوره، اولاده او خپل فامیل و ټبر څخه د تل لپاره د آخرت په لوري رخصتېږم. او هر کله چې د عمرې نیت کوي بیا او تلبیه وایي چې لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة والملك ان الحمد والنعمة لك والملك لا شریک لک. د دې مفهوم دا ده چې تیار یم یا الله ستا د ټولو حکمونو منلو ته تیار یم، حاضر یم نسته هیڅ شریک له تا سره حاضر یم، ټول د کمال صفتونه د تا دي، د ټولو نعمتونو خزانې له تا سره دي او د ټول عالم مالک او واکدار ته یې ربه، هیڅ شریک نه لري. بس دا د اول تصور خلاصه وه. پس له هغه دوهم تصور شروع کیږي. دوهم تصور د توبې او معافي غوښتلو تصور ده چې تقریبا د حج په ټولو اعمالو کې د انابت، توبې او بخشش غوښتنې تصور محقق ده او ثابت ده، او دا ټول اعمال په همدغه توبه باندې مشتمل دي. مثلا هر کله چې د کعبې په طواف پیل کوي، په اولو دریو چکرونو کې سنت طریقه دا ده چې نارینه به ښی لاس له احرام راباسي. دا تفکر لري چې یو وخت له دغه فاني دنیا څخه هم داسې خالی لاس خپل رب ذوالجلال ته ورځم، او په طواف کولو کې له خپل رب سره نوی تعهد کوي چې ربه تیر ټول ګناهونه راته وبخه، په آینده کې به ستا د ټولو حکمونو پیروي په داسې مینه او محبت سره کوم لکه دا اوس چې د تا له بیتې جارېږم. د صفا مروې په سایه کې به د حضرت هاجرې رضی الله تعالی عنها د هغو غمجنو، تږیو او ستړیو منډو تصور کوي چې د خورې اسماعیل علیه السلام د کعبې د مقام په څنګ کې په ګرم ریګ کې اچولی، او دا د اوبو په تلاش کې کله صفا او کله مروه ته خیږي، او هر کله چې په زوره هغه شیله کې چې د صفا او مروه تر مابین ده په هغې ته رسیږي او کته کیږي، اسماعیل علیه السلام یې له سترګو پناه سي، نو بیرته د لوړې په لوري باندې منډه کي تر څو اسماعیل وویني، ولې چې هغه وخت ټول حرم چولې بیابان و، خو د الله تعالی د هغې دغه پردیسي تنده او ستړیا داسې خوښه سوه چې تر قیامته یې خپلو بندګانو او خپلو منونکو ته، مسلمانانو ته د دین شعار وګرځاوه. د حلق او ویښتانو لنډولو تصور هم دا دی چې حاجي له تیرو ټولو ګناهونو ځان پاکوي، له هغو آثارو ځان پاکوي، حتی هغه ویښتان له سره لرې کوي او له ټولو بدو ارادو څخه پرې کړون کوي، لکه زنانه چې خپل ویښتان پرې کوي. دا دغه دوم د معافي او د بخشش تصور و. دریم تصور د محشرګاه ده. هغه داسې
چې هر کله حاجي په 9 د ذوالحجې له حرمه د حج احرام تړي او په عرفات تر لمرختو تر لمرویدو پورې درېږي، دا بالکل د محشر د میدان منظره ده. ځکه هلته ویني چې له مخ د مځکې د مختلفو رنګونو، مختلفو ژبو او مختلفو قومونو انسانان را یو ځای سوي د خپل رب د رحمتونو په امید ولاړ دي. لکه د محشر په ورځ چې ټول مخلوقات او انسانان د الله د رحمت، د الله د معافي په انتظار باندې حاضرېږي. په 10 د ذوالحجې د شیطان ویستلو عمل د ابراهیم علیه السلام، اسماعیل علیه السلام یو یادګار ده چې د الله د حکم دی په جای کولو لپاره اسماعیل علیه السلام ذبح کېدلو ته روان ده، خو ابلیس په کمین کې ورته مخته کیږي، وسوسې ور اچي، شرارت ورته کوي، خو بیا هم د اسماعیل علیه السلام او د ابراهیم علیه السلام له لوري هغه ملعون په کاڼو باندې ویستل کیږي. 3 ځله دا کار کیږي چې اوس هغه 3 ځایه جمرې مقررې شوي دي. د ذبح په بدله کې الله جل جلاله پسه ورته منظوروي او دا بیا تر قیامته مؤمنانو ته قانون پاتې کیږي چې دا ذبح حلاله به کوي. اوس نو حاجي حلق کوي او احرام پای ته رسیږي. حاجي فرضي طواف او سعی کولو ته ځي، نور نو حج هم مکمل سو او د 4 تصور مقام پاته ده. 4 تصور د جنت د کور تصور ده. هغه داسې چې کله حاجي حج وکي نو د خپل اولاد، ټبر او کور په لوري باندې د راتګ په هڅه کې. خو دلته تصور دا ده چې لکه دا حاجي سي خپل اولاد ته خپل راتګ اولادې لیدلو ته خوشحاله ده، دا تصور به ورسره لري چې دا خو یو موقتي او لنډ وخت خوشحالي ده. الله دې داسې خوشحالي را نصیب کړي چې موږ د دې دنیا د ژوند په اختتام کې چې کله له دنیا روانېږو ځو او په جنت فردوس و جنت عدن کې له خپل اهل و اولاد و خاندان سره یو ځای همیشنی خوشحاله ژوند تېروو او له هر ډول غل و غش و کینو حسدو څخه بیا پاک یو. د نړۍ هر غافل په اذان ویښوم، زه بلال خوب ولې جهان ویښوم، زه بلال خوب ولې جهان ویښوم.